روجه ده بس روجه ده دغه روجه ده چې سارنه بس وګیم او تګیم نو دغه روجه ده عام ټول خلک دغه وای بلکې خواص هم اوسدا وای روجه مې ونیسله مس کوم بس دې نور څه وکم نور څه لازم خو فرض نه دي و داسې که مې درته ووي چې یو قافله راغلې ده او بس تک کشان سامانونه ورکوي نو ورپسې منډې وې او که نه وې نو دا خو د لوټ میاشت ده دا خو د الله رب العزت د جانب نه د مفتو قافله راغلې ده وایي راوځئ چې څه وړئ ځان لغه وړئ چې څه وړئ هغه ځان له وړئ نو د دنیا په کار کې دی دغه ته څه وایي یوټیلیټي سټور د یوټیلیټي سټور باندې څه ووایم چې څو روپۍ په کې ارزان وي زه خدا دوا کوم تاسو ته هم ځان ته چې خدای دې مونږ یوټیلیټي سټور ته نه کښېنئ دا خو سړی د خوارۍ او د بخل یو لامه ده چې خدای دې دومره خوار کړه چې دې ته کښېنې یا د بې نظیر هغې دغه ته فکر یې کسې خدای دې ډېره دې ته مونږ نه کښېنئ الله دې دومره پیسې راکړي چې سم شمېر یې نه خو چې خرچ کوې د الله په لاره کې څه له اس پیسه په ځان باندې سختې راولو نو که دنیا کې درته چا ووي چې هلته کې یو څه ورته وایي سیل هغه یې درې ځلې لیکلي زه ګورم اکثر په دې روډونو باندې سیل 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 بس دا غټ غټ افسران که خپه کېږي نو خپه دي شي خو لکه نه دي خپه کېږي په کار نه دي ورله خفګان او افسران تنخوادار دا خلک چې دی څومره ډېر پکې دی نو دی هغې پسې ګرځي بس هغې پسې ځي چې دا کوم ځای لګېدلی دی نو درې ځلې سیل سیل لیکلي دي د یو بنده له طرف نه دی او اسې اس پی سه ایس طرح ایسته لیکلی دی نو سو ننانوې مې لیکلي دی وایي وګوره څومره ارزان دی خو یې که درکې یو روپۍ کمه ده که نه یو روپۍ کمه داسې دوکې درله درکۍ دی چې داسې دوکې به درله هېڅوک در نه کړي اره دی درې ځله سیل دی پته یې هم نه لګي چې سیل دی او که سیل نه دی او د رمضان د میاشتې هم درې سیل دي یو عشره سیل بل عشره سیل او بل عشره سیل راشئ ځان له وړئ دا لس ورځې ځان له رحمت وړئ په لس ورځو کې د معافرت دعاګانې وکئ او په درېیمه عشره کې به لیلة القدر ومومئ او د جهنم نه به موم زه خلاص کړم الله فرمایي داسې سیل دی سیل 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 بس او خصوصی پیکج دی خصوصی پیکج سوره خصوصی پیکج دلته دنیا کې څوک ورکوي مال دا اصطلاحات راځي نه سی واورم نو خیر مونږ هم تاسو داسې کړو چې دا ډېرې مسالې راته وایي نو مونږ هم په دې خبرو پوه کړو خصوصی پیکج وي نو هغه خصوصی پیکج د یو بنده له طرف نه وي یو څه لږونتې وي او که یوټیلیټي سټور کې هغه دال وي نو هغه هم سوری وي او که څه بل څه وي نو هغه هم دویم نمبر نه سویم نمبر یې پته نه لګي الله رب العزت فرمایي اوس خطبه کې تاسو واورېدل چې الله رب العزت په یو عمل د نیکای باندې لس نیکای اووه سو پورې ورکوي خو رمضان کې دک خبره ختم شي چې اووه سو به درکوم که سوره به درکوم فرشتو ته الله وایي پرېږدئ کم عمل چې دی کو نو هغه خو کو موږ تاسو لیدو خلکو لیدو ده لیدو ما لیدو د هغه عمل چې بغیر زمانه ورته نه بل څوک نه دی خبر د هغې اجر به زه په اووه سو نه ورکوم دی مال راکوي زه پوه شه زما کار پوه شه بس زه پوه شه زما کار پوه شه و انا اجزی بهی زه به وله جزا ورکوم زه به وله د دې بدله ورکوم نو که چا چا ته ووایې چې تا له دلته کې یو افسر په لاسو باندې پیکج درکی او کنه بادشاہ به پخپل یو ورځ به مقرره ای او یو میاش پس به یو ورځ نو هغه کې به درکای نو هغه خدای والے چې د افسر په لاس وي اخلي هغه به وایي چې مانه د بادشاہ پخپل لاس راک نو ان شاء الله د اختر په ورځ به الله تعالی مونږ له دې اجر پخپل باندې راکای نو کوم اجر چې په کومه کوسه باندې مومنان رواني ملائکو ته الله رب العزت فرمائی دیتا آوازو نہ کوئی چٹول میں بخلی ہے ٹول میں بخلی ہے ٹول میں بخلی ہے داد خصوصی پیکجو او دا دیر لوی رعایت او دا دیر خلاصی دن کو دا قیدیان ہو میاشتا چی دیکھے با قیدیان خلاصی گی منگ ٹول قیدیان ہو ٹول قیدیان ہو اللہ رب زمانگا استاسو طاعت و عبادات نصیب کی دامی دے پورے ہوئے تش پر ہو جا یا پتشو فرائض و منزونو
او په دې باندې اکتفا بل ورپسې تراړاوي شیخ صاحب رحمت الله بیا تراوی نه دي دی چې کمی کوي تراړاوی دي تړله بیړله تړله بیړله تړله امام دو امام د مقتدیانو نه تیز دی او مقتدیان د امام نه تیز دی کله دې د باد مخکې کله باد د نه مخکې پته یې نه لګي چې کم یو تلوار ډیره ده او بس شروع کوي هم خو چې دا ټایم داخلیږي د ماسخوتن نو مچای پې حواله شي بانګ وای او چر چر ته خو پکې وای وای د پلانکي امام صاحب په مذهب باندې خو پا وخت مخکې داخل شوی دی دې کې بل امام هم ځان له خوښ خوښ که چېره وارو که نو بس بیا تراوی دی کوي زر زر د ماغ رضی ووی ما د تراوو د قیام اللیل تهجد جدا حکم دی دی وی ما وی چې نه د هغه جدا حکم دی چې هغه څوک لنډ تراوی کوي په اول وخت کې کوي نو که هغه وی ته روکي نو وروسته ترې بیا وکړي خو ما عام طور سره زمونږ دا چې دی قیام اللیل دی الحمدلله دو ګنټو ته رسي دو ګنټو ته دوره ته رسي پاوبان نیتونه شروع شي او پاو کم یو لسو له دغې له ختمیږي مراقبی پکې هم وي ذکر اسکار پکې هم وي کلاره تلاوت وي د میاشتې نه فائده اخیستل پکار دي دا بیا چرته راځي کال پس راځي نو الله دې زمونږ ستاسو د عباداتو طاعاتو شوق او ذوق او محبت نصیب کړي اللهم صل علی سیدنا محمد.